د قطر له پلازمینې دوحې څخه د پاکستان پلازمینې اسلام آباد ته د افغان طالبانو پلاوی د ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ کې راغلی چې د پاکستان د بارنیو چارو وزارت په خبره دغه پلاوی به دلته د دغه هیواد لومړی وزیر عمران خان د دغه هیواد د بارنیو چارو له وزیر شاه محمود قریشي سره وویني. د پاکستان د بارنیو چارو وزارت وایي طالب پلاوی به دلته درې ورځې وي چې په دې ورځو کې به همدلته د پاکستان له نورو لوړپوړو چارواکو سره هم ملاقاتونه وکړي چې د بارنیو چارو د وزارت په خبره دغه پلاوی به په دې ملاقاتونو کې په دوحه کې د دوی او د افغان حکومت د پلاویو ترمنځ په روانو مذاکراتو باندې خبرې وکړي. بلې خواته هلته په کابل کې د افغانستان د بارنیو چارو وزارت وایي اسلام آباد ته د طالبانو د سیاسي کمیسیون د پلاوی سفر افغانستان ته د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان سفر کې له افغان حکومت سره د سلا مشورې په پایله کې ترسره شوی دی. د بارنیو چارو وزارت په وینا پاڼه کې ویل شوی دا سفر په افغانستان کې د ملي پخلاینې او د سولې بهیر د پیاوړتیا د هڅو په درشل کې شوی چې افغان حکومت دغه هڅې ستایي. تر دې وړاندې د افغان طالبانو پلاوی په اګست میاشت کې پاکستان ته راغلی و چې تر هغه سفر وروسته بیا په سپتمبر میاشت کې په دوحه کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ مذاکرات پیل شوه. که څه هم دلته په پاکستان کې د طالب پلاوی دغه سفر ته ښه پوښښ ورکړل کېږي خو له دې سره په خواله رسنیو باندې ځینې بیا په طالب پلاوی او پاکستانیو چارواکو باندې دا هم نیوکه کوي چې باید په نن ورځ باندې د افغان طالبانو پلاوی اسلام آباد ته نوی راغلی ځکه چې د دوی په خبره شپږ کاله وړاندې په هم نن ورځ باندې په پېښور کې په یوه پوځي ښوونځي باندې د پاکستانیو طالبانو په برید کې د یو نیمو سلو په شاوخوا کې زده کوونکي او ښوونکي وژل شوي وو چې نن یې تلین لمانځل کېږي. که څه هم افغان طالبان او پاکستانی طالبان دوه بیل بیل ډلې دي خو دلته ډیرای په دې باور دي چې په لوی سر کې دوی دواړه سره یو دي. خدای نور ناصر، بی بی سی، اسلام آباد.